د سپیشلی خدای تعالی په نامه سلام وخت مو په خیر د دې غړي خبرونو ته ل یک تلویزیون څخه راغلاست یوسف خان علایم سرپرست حکومت قانون او پټرولیم په وزارت او نورو وزارتونو او ادارو کې د ولړ بدلونونو اعلان کړای دی د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد بیگا په خپل اکسپانه د اسلامي امارت مشرتابه او فرمان خپور کړ چې له مخې د افغانستان بانک په خوانی سرپرست رئیس ملا هدایت الله بدری د شهاب الدین دلاور پر ځای او د قانون او پټرولیم سرپرست وزیر شهاب الدین دلاور د سرې میاشتې د ریاست د سرپرست په توګه ګمارل شوی دی همداراز د افغانستان بانک په خوانی مرستیال افغانستان بانک د سرپرست رئیس په توګه ټاکل شوی دی په همدې حال کې د سرې میاشتې مخکینی سرپرست مرستیال ملا نور الدین ترابی د پېښور په وړاندې د مبارزې د ملي ادارې سرپرست او د سرې میاشتې پخوانی سرپرست رئیس متیح الله خالص د چاپیریال ساتنې د ملي ادارې د سرپرست په توګه په دندو باندې ګمارل شوی دی د ازبکستان ولسمشر ویلي چې د نړۍ په ګوټ ګوټ کې د شخړو له امله افغانستان د نړیوالې ټولنې له پامه غورځېدلی دی د ازبکستان ولسمشر د ترک هیوادونو سازمان په سرمشریزه کې د خبرو په دوام کې ویلي ازبکستان به د افغانستان له خلکو سره د اړتیا وړ مرستې وکړي هغه زیاته کړې دوی باور لري چې په بهر کې د افغانستان د کنګل شویو شتمنۍ ازادېدل د دغه هیواد د ټولنیز وضعیت په ښه کېدو کې مرسته کولی شي روسی رسنیو راپور ورکړی چې د هند لومړی وزیر نارندرا مودی مسکو ته سفر کوي روسی رسنیو کرمنل ویاند له قوله ویلي چې له روسی چارواکو سره به نارندرا مودی لیدنې ډېرې پراخې او مهمې وي د نارندرا مودی او ولادیمیر پوتین ترمنځ وروستۍ لیدنه د 2022 کال په سپتمبر میاشت کې په ازبکستان کې د شانګهای همکارۍ سازمان په سرمشریزه کې ترسره شوې وه د پاکستان پخوانی لومړی وزیر عمران خان له زندان څخه په یوه پیغام کې د دغه هیواد حکومت او پاوچ ته په خطاب کې لیکلي چې اسلام آباد به د افغانستان د اوسنیو واکمنانو له ملاتړ پرته د ترهګرۍ ضد جګړه ونه ګټي نوموړي د افغان حکومت پر وړاندې د شهباز شریف د حکومت پر تګلارې نیوکه کړې او ویلی دی چې پاکستان باید له افغان حکومت سره اړیکې یو ځل بیا عادي کړي د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست د ازبکستان د قانون او جیولوژي له وزیر سره په بیلابیلو برخو کې په ځانګړي ډول د افغانستان د قانونو په برخه کې د دواړو هیوادونو د نږدې همکاریو په اړه بحث کړی دی له بلې خوا په دې کتنه کې دواړو لوریو په ازبکستان کې د مسو د پروسس په موخه د دوو سترو کارخانو پر جوړولو هم تړون کړی دی د پلازمین یو شمیر اوسیدونکي د برېښنا د کمښت له امله اندېښمن دي او له سرپرست حکومت څخه غواړي چې د برېښنا ستونزه حل کړي دغه ښاریان وایي چې د شپې له څلورو یا پنځو ساعتونو څخه ډېر نشي کولی برېښنا وکاروي له بلې خوا د برېښنا ریاست ویان د 15 کلن ستراتیژیک پلان د جوړولو اعلان وکړ او ویې ویل چې د دغه پلان په پلي کېدو سره به د کورنیو برېښنا په تولید کې زر میګاواټه نوره هم ډېروالی راشي درنلودونکو د اوس لپاره همدومره تر بیا کتو م په الله پاک سپارم ښې چارې ښې شېبې ښه وخت